بمقابلے بندے خورشید بمقابلے افتخار اولنے میں ہم لوگ باغ کے شاندار ٹورنامنٹ کمے کوئی ارکان سرسرا چیف گیسٹ فضل خالق سے ورسرا انور الحق سے آج سے نور راغلی مرگری ٹول تا ہر گلے وایو بخیر علی و تو ہم لوگ باغ کا پرات باندھی ٹول ڈیمان سینئر لوگ والوں کا بلن ورکو دے ٹورنامنٹ کے دن 100 اگست کو جگہ جگہ ایریا دازے ہم لوگ بالکل کرکٹ کا پار دے زبردست دے تاکلے دے مرگرو ٹولا ہوا ہوتا ہے جس کو بیٹھنے والا ہوتا ہے جس سے لوگ ضرور نہ کر سکا
سومره د ټول ډیر شکر ادا کوم په دې وخت باندې نالو چې په دې لړ تم وخت ورته وایي باندې د ټورنمنت آغاز وکړ دې په منګل دا موقع راغله یو ځل باندې تاسو ډیر زیاته ډیر منځ یو کړ ډیر انځه په منګو کو مجلس دې کې د ټورنمنت ډیر مزه کوي چې دوه په دې چاله د ټورنمنت او دې منګل دا موقع راغله د چیف ګیس چې موږ به لکم را هو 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 سره نو هغه مصرفيات د وژنا هغه چې په دې کې څو هغه چې میدان کړل هغه موږ په دې کې اعلان کړل هغه چې کله واپس راشي دا هغه سره پکې دا هغه د قبل امنګا د اوسته د خپل طرفه دې کومې ته 5000 روپۍ اعلان کوم په دې کار کې چې دوه دې ټورنمنټ را غوښته استاد دې را مړ روزانہ راجو دغه ټیمانه دا چې څومره ټیمانه دي چې 16 17 20 ټیمانه پورت په دوه ورځې کې هغه دي سوالي او دغه دراشي په خپل زبدې کمیټې لپاره کې هم د خپل ټیم اعلان کوم چې زموږ په ټیم راځي که سبا یې مو کنه او بازیګر سوالي د خپل ټیم دی هغه راځي دلته بل وګړي په دې ټورنمنټ کې ویب د پدخالد جانب نه چې مارګر راغله دا غره جانب نه دا اعلان کوم چې 5000 روپۍ اعلان کومېټې دا ویب د انور حق جانب نه دا 5000 روپۍ اعلان دې کومېټې دا او درې دا انځه فارس ته جانب نه دا 500 روپۍ اعلان دې کومېټې دا تاسو یو جهان مننه او اسلام علیکم د تیپ تیپ موږ لا اوس ورته چا چا او د بازیګر ساتي د سر د نور مارګر نه سره ساتي اوسلې دې ما په اړه Thank you.